یا خدایا یا خدایا په مرض یا خدګی دې څوک زمونږ دا قرآنی از مون په دې کور کې ګوتی نیسی خدایا تا بر بربادی کې خدایا زه خو څه نشم ویلې ته ما پسې را پسې دشمن دی خدایا ته په مرض مرض یې اخته ولې دا د دې خلکو خدای دی زمان خدای نشته که زما دا سوال خدای پا قبلی نو هم او په دې صحت یې باندې قبلی خدایا ته لوی بادشاه یې زما خوړه غرغر یا خدایا یا خدایا ته یې د زړه په رنځ اخته کړي خدایا ته یې د پالک په مرض اخته کړي چې زما دا روح وجود دې خلاص شي خدایا خدایا دې خو زما بوټي هلی په دې کې دې نه خلاصېږم دا یې را پسې مې چورو کو مې چې چېرته کړی دی.